السلام علیکم زه عبد الرحمن او نن بس تاسو سره نوې ویلوګ کې په نوې سفر شریکو د بخار نواله د سمرقند پوری په بلو ټرین کې په سفر کوم نو ان شاء الله اوس دوه بجې ټرین ده او هوټل نو وزو خپل سامان ما مانی او روان کړل او دا غي نه پاس پس تاسو سره دلاري سفر شریکو راځي زموږ سره دا اوس تقریبا مونږ بخارا سټیشن ته راورسېدو او دلته نو بیک چیکن کیږي او د هغې نه بعد به انشاء الله ټرین کې سفر شروع کیږي دا ټرین سټیشن دی افضل ٹرین اسٹیشن ترا ہو رہی تھی اور 500-600 کلو میٹر فاصلہ تھا تو چونکہ بلٹ ٹرین دے ندی کے بعد سفر ان شاء اللہ ادھو گھنٹے سفر ہوئی اور مکھ کے ہم سب سر سمرقند کے کم ٹور دے رہے سمرقند ٹور پر سب سر شریک ہو سمرقند ڈیر کھلے کار دے تقریباً ازبکستان سیکنڈ کیپٹل ہم یادی تھی نو ان شاء اللہ جس طرح صبح خوشی اوس تقریبا د مازیګر 5 بجې دي سمرقند ته راورسېدو او دلته کې زمونږ درې ورځې سټے ده او الان سات اوس په ناوخته دی اوس ماښام هوټل کې به سامان مامان کیدو د هغې نه پس به بیا انشاءالله نایټ ویو به هم سب سره شیر کړو او دلته کې موسم هم د بخارا په نسبت لږ یخ دی نو انشاءالله چې سیکنډ کیپیټل دی نو د هغې په مطابق به امید دی چې د بخارا نه به لږ خی ښکلی به ان شاء الله ستاسو به خوښ شي او ستاسو سره به مخکې آن ورډ شیرنګ کوو چې دلته کې دې ځای ډیولپمنټ د دې ځای څه طریقه کار دی بس ټیکسی را روان دی ټیکسي ته ولاړی چې ټیکسي راشي نو هوټل ته وځو او د هغې نه بعد به سبا به ان شاء الله زموږ چې کم ٹرپ دی زموږ کم ټور دی هغه به سٹارٹ کوو مینلی زموږ ٹرپ د سٹڈی بیسس باندې دی دلته چې کومه یونیورسٹی ده سمرقند سٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی هغه به ستاسو سره شریک کوو او هغه به بیا جدا ویلاګ کې شیر کوو ځکه چې هغې دپاره جدا ټول انفارمیشن پکار دی او الان سات پورې به سمرقند نیٹ ویو او لږ فوډ کلچر وغیرہ هغه به ستاسو سره شریک Thank you.
سمرقند کې اوپر کوم وکړو او سټي یو هم ولیدا کم چې موږ مین مقصد لراغلی وو هغه د دلته کې یونیورسټي قتل کم چې سمرقند سټیټ میډیکل یونیورسټي ده د هغې باره کښې به موږ معلومات حاصلو نو هغه به انشاءالله هغې دپاره یو ډیټیل انفارمیشن پکار دی ڈیٹیل کہ بھائی ان شاء اللہ داغے جسم رہوں پروسیس ہی داغے جسم رہوں فیس ہی مین پرپز ہم دا یونیورسٹی دا پارا دینا آگا یونیورسٹی بھائی ان شاء اللہ نیو ولاگ کے سو سر شریک ہو داغے پورا کے مال اجازت اللہ پامان